چې ته په کور کې 200 سیزونه اخره او جماعت تراشه او ته جماعت طالبان دې په اوبورو جماعت ای دستا بزرگی استاد اگیره جن منزل منده والا ارمان ده ایمان دهنو که پار جماعت که می یو لس لس خوالالو لی عزیزانو غربونی می خلکو داتو رضی وشی چی اخوره سرسایه سمره ده سرسایه سمره ده سرسایه سمره ده پلانی مولا ویلی دی چه شپارس روپای ده و پلانی وی چه اترلست ده تو گورت وزیاتی وی پس ده سرسایه سار راته یو تلیفونو کوئی زمونگ ده کلی مولا جی شل روپای ده دی دوست سری توب ده ما تا مال نه نه د اختر په ورځ یې په مسلمان مردار کړه مولا چې د داسې بله قوم امامت کوي. عزیزانو غیرت هم دنیا کې څه شی دی او ایمان هم دنیا کې څه شی دی. ما 2 کاله په بجلیګر کې امامت کړی دی ورشی تحقیقو کئی نمی سرسائیں اغسطی دی نمی زکاتون اغسطی دی سلیخ کالا میں پدی جماعت کے 50 کالا پختناو کئی دی علاقہ کے دی چاشنی چاہی میں امنی جس کی دی شنی دل تشتگا سے غور زیاد دیر تاسی د کارغه غوندې روانې په لاره شنې جامې م نه ویس کړي. خبره مې دا ایمان دی چې نیغه به کوه پلار ته به یې کوي. ابراهیم علیه السلام خپل پلار ته نه ویلي اس قال ابراهیم لابیه آذر اتتخذ اصناما الهه انی اراک وقومک فی ضلال مبین ویلي و که نه خپل پلار ته ویلي جے پلارا اتتخذ اصناما الہا تو بتانے تا خدا ہوئے انی اراک و قومک فی ضلال مبین تو اس تا قوم چے دے دا ٹول پا گمراہ ظاہرے کے زگورم پلار تے ہوئے خبر ابا حق چے پدا سنبائی کے جنڈا والاڑے و اسمان ترسی دنی خبر ابا حق ور سکے خیال امراغ د دې وجه نه د اوس د سړي نه دا شی جوړی چې لاستې ورته داسې کړو او چې لاستې ورته داسې کړی نه وي مړه خو چې څه دې په خوله راځي ورته یې وایه. نو دې وجه نه عزیزانو د دغه خلکو به دا مونځونه دا ما چې تاسو ته څو میاشتې وشوې د جنت باز شروع کړی دی دا خلک به جنت ته ځي دا مونځ ګزار چه دی پا کور کی پا 200 قسمونو بانده رو جماعته کی یا جماعت تراشی و چلی پا دو رو جماعته ای ویو ای پا ایمان دا جماعت که چه سمرا ناستی درو بنو ای روجه دا اخیری رو میا جمعه دا دا ایمان تاوان دی پا که درو گوه دا چې چا په خپلو جوماتونو کې پوښتنې کړې دي طالبانو نه چې هلکه ستاسو درو جماعتي څه پروګرام کړي هلکه کړي دي ماما نه دي کړي ده نو ته به م هغه ملغلرې نه چې کومه کمره جوړی پیت میلے پلن والے اگر کمرے تو ور نہ ہوتے پیت کی مار زئی بس رو جو اخلین تولے ویلے کا خر تا چخلا ہوتا ری او دا سار نہ تر مقام پورے گیا نہ ورے چاہی منگا گا خری اول خر بجلی گر مولا دے
اول خر زه یم زه درته په ایمان وایم او بیا درته په ایمان وایم چې زموږ روجې داسې نه وي لکه حضرت علی او بی بی فاطمې چې نیولې وه او زموږ روجې داسې نه وي لکه په جنگ بدر کې چې صحابه نیولې وه یو کجوره په دوه ځایه نیمه کړې ده نیمه یو صحابي خوړلې ده او نیمه بل صحابي خوړلې ده او په هغې هم روژه م نیولې ده او سواله غذا م کوي جهاد م کوي د بدر میدان که خدای درته وښودو زه وله تلی یم عقل به م خوځي چې په دې کاڼو په دې دښته کې پیغمبر ولاړ دی او اسمان ته خوله نیولې ده او دعاګانې کوي او په دې دښتو کې بیا پنځه لکه ملایکې د اسمان نه راځي نو روژه عزیزانو زموږ نه دي دا روژې نه دي هغه حاجي محمد امین صاحب دې خدای وبخښي هغه به وي چه تشتی پلاس کے پجمات کے کہنا سلخو خن کئی تشتی پلاس کے پجمات کے کہنا سلخو خن کئی لیکن تر پلاس کے پا میدان کے ادر دل دیر خن کئی تشتی راغستلو سنت اغستلو مسواک لو سو باڑے پخڑکی دا بعضې رواني صاحبه په لاره به پخړه کړو سوباړی وایي تسپې په لاس کې په جومات کې کېناستل خو خوند کوي لیکن توره په لاس کې په میدان کې ودرېدل ډېر خوند کوي دا ډېر ګران کار دی تسپې راغستل او جومات ته تلل او اودس کول دا آسان کار دی هر سړی کولی شي توره راغستل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې په جهاد کې افضل جهاد کم یو دی افضل الجهاد کلمة حق عند سلطان جائر لوی جهاد دا دی چې د ظالم بادشاه په مخ کې یو حق خبره وکړي ستاسو دوا پکار ده دا سعادت خدای ما ته نصیب کړی دی د شپې دوه بجې وي دوه بجې او د قومي اتحاد په اجیټیشن کې زه الچی وم د بوټو په منځ کې او په دوه بجې مې د بوټو سره خبرې کولې او میز یې ووهلو په سوک ویل دا څه غواړي دا مفتي محمود ما ورته ویلې څه غواړي د سرمند خبره کولی شم ولا کر سکتے ہیں مل آپ غرور کے بام پہ بیٹھے ہیں اور وہ آپ کے جیل میں پڑے ہیں تو آپ بھی کچھ تھوڑے سے نیچے اتر آئے تو بات بن جائے گی نا معتدہ سے کوئی میں مغرور ہوں رابرن چھوڑا بن مل پرائم منسٹر صاحب غصے نہ کریں غرور وہ چیز ہے کہ آدمی سمجھتا بھی نہیں ہے اور اسے ہو جاتا ہے غرور اگر شہد ہے کہ سڑے پوئم نہیں ہوتی نہ اوشی دم غرور دے گورے منگا چاہ سر پہ جگڑی تو ہے لگا تو تمہا سر دا سکے تمہا سر دا چکے چھو ہوئے بیڑے دے دا پلا رم غر کر سوا ذکر چھ زان دے اوچھا تو گنو لو او اگر تا دے سپکو کتا نما تو وہ چیز میں غرور ہوں مال غرور وہ چیز ہے کہ آدمی سمجھتا بھی نہیں ہے اور اسے ہو جاتا ہے اور اس کی کیا مثال ہے مال اس کی مثال اس دن آپ نے اسمبلی میں جو تقریر کی اور آپ نے کہا کہ یہ کرسی بڑی مضبوط ہے میری میجارٹی ہے اگر میجارٹی ہوا اور کرسیم ہوا اور دے دا پانسے پٹاتا اس بڑھن شکن شکن زما عزیزانو غرور
ډېر ظالم شی دی.